السلام علیکم ملګرو، یو ځل بیا زما کلی کوټه د نن فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې یہ پارٹ ٹو کلپ سر رول شاکوٹ مقبری نے دیکھا رکھا ریکارڈنگ تو اس تبدیل کو ضرور سے ہوا زخم جی بیچارے پڑی کس کی شمار ہاں زوجا صاحب حاجی صاحب شیر محمد کا پکڑی کی پشاور کے پہا کے سیدھی دی وہ نے جی کن دے پکڑی کی دغه پدوینی میں بجے بنے جنازہ ادا شورا انہوں نے 17 جنوری 2019 اور اس دن جمعرات بدل شاکوٹ کو مقبرہ کی موجود ہوں ریکارڈنگ کو مسالہ پکتے ہو بش کی تو سو دو ویڈیو گو رہے ہی مجھا پا پیج آئی دے زما کلے کو کی سلام بھائی طول ورد مخیرت دعوہ کرے اللہ دے ہو بش کی والد محترمہ شوکت حسین سردار حسین اینڈ ابراہ حسین کروم حسین دب کے رکھ رہے سب کے وہ کروم حسین بڑے شوے مڑے ممراد تبرور ترور جو نزا وشوا وچی زبا سے آخری دوشا خوانے ٹیم بلکل بس ارہ دو پھول اوبخی آمین بس مجھے رٹون دو پھول اڑا سابر ویدی آمین آمین سم آمین اللہ کا بالکل شراک دغسی دو سے والے لگا یہ دیتا ہوا ہے
ਵਿਕਵੇ ਬੱਚੇ ਵਿਕਵੇ ਖਾਟਾ ਵਿਕਵੇ ਵਿਕਵੇ ਨੂਰ ਪੂਰੂਲ Cheta se permisia roșia, cheta se. Vicaie khata vicaie bacha. Ha, pas da de khair asra da pan silsila shuru da de zawja saiba. Haji saib Sher Mohammad ka mahalla Tatar khin kot nikala. شکوٹ مقبرہ کی موجود خیر بابا سوکھی جاتا نا پو سوکھی جائے پو سوکھی جاتا نا غتا ہوا دادا تو سوکھی جا بہت دوست پھر کا ادھر ادھر اچھا اوکھی جی بس گئی مرحوم اللہ دی خوش کی اللہ دی ورتا جنہ تو خوش کی میری خیر اثر تقریباً قابل ریڈی شو پھر شیر خیر اثر بابر ما یہ بڑی کوڑی ہو گلا بابر ما سن مثال ایسا کھانے بھی شہر دشتا دے والے برا بار دے والے بیا پشنا خو شگا وچے وہ نہ دے وہ کورو فاروق دا لیول کی گا شیر علام کا قبر دے ابھی سرا براخ چکم دینا زوجہ صاحبہ حاجی صاحب شیر محمد کا ابھی قبر شو Thank you.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. اور پس سونا دعاګانې کوي نو مسلمان کامیاب دی او بیا بوډا مسلمان خو بیا ټول نه زیات کامیاب دی. الله پاک دا سپینو ټکو نه حیا چې الله پاک کوم چیز دتا سوکما یعنی سزا ورکوم خوش او الله پاک فرمایي چې یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر جميع اغ بندگانو چې تاسو په خپل ځانونو باندې ظلم کړی دی د الله د رحمت نه نام امید کیږي ما الله به ټول ګناونه معاف کړي خو ګناونه الله څنګه معاف کړي چې موږ ته توبه وباسو. توبه څه ته وایي چې مخکې کوم عملونه مو کړي بد هغه پرېږدو فلحال توبه وباسو یا الله آینده به نه کومه آینده به زه ګناه نه کومه بس دې ته توبه وایي او کله چا حق چا ضایع کړي نو هغه پکار ده چې هغه ته خپل حق ورکړي دا توبه ده. نو الله پاک دې موږ تاسو ته په دې باندې عمل کولو توفیق نصیب کړي. لږ وخت موږ تاسو ته الله پاک راکړی دی بل دا روایاتو کې دا خبر راغلی ده چې خپل مور پلار دپاره یا خپلو رشته دارانو دپاره څوک او یا زرزله دا کلمه ووایي لا اله الا الله محمد رسول الله الله پاک مې مغفرت نصیب کړي. او عظیم یو انسان روزانه وای کنه موږ تاسو خو دغه مقصد دی دنیا د مسلمان چې موږ تاسو دې نه کامیاب لور شو او کامیابی سره چې جهنم نه انسان بچ ایمان نه سره یو سی ګوره کافر زړه چې دین دغه مړ دی قلب میت ورته وای او بل قلب سقیم دی ته وای چې بیمار زړه بغوس حسد کینا بیل مازی دا ټوله په بیمار زړه کې یو قلب سلیم دی ته وای چې سړی سالم زړه والے دنیا نه لړ شي او چې څنګه الله غواړي چې الله رسول غواړي هغه طریقې سره دنیا نه لړ شي. نو الله پاک دې موږ ته په دې باندې عمل کولو توفیق نصیب کړي. دعا وکړه. آمین. دا ټول مړی الله او بخي. آمین. څنګه ټول یو الله حاجت موږ خپل غیب په خدانو نه پوره کړي او الله دې ایمان کامل نصیب کړي. آمین. ټول ایماندار او دیندار او مزدار کړي. آمین. ټول الله زاکرین کړي. آمین. نیک عمل کولو توفیق را ته نصیب کړي. آمین. دې څومره نیکې کړې دي خدای پاک ټول نیکې بدل کړي. آمین. یا الله ټول نیکې یا الله قبول کړي ګناهونه یا الله په نیکو سره بدل کړي. آمین. یا الله بچو ته صبر جمیل آمین. مولانا صاحب پکے خیری کی دوا مکرا اور بس دور قبر دے دغ رہے زوجا صاحبہ حاجی صاحب شیر ممات کا محلہ ٹٹار خیل کوٹلی کلان والد محترمہ شوکت حسین سردار حسین اینڈ ابرار حسین بس اللہ دے اور تب بہتر ہو جانا تن کی زیویر کی آپ لا وسرا جی کمدے شیر علام کا کابر دے اور بس آپ لچی کمدے حاجی صاحب شیر باز خان کا کابر دے اور بس آپ لچی کمدے امام حسین کابر دے مخ کی پس بے نور مشروان دی دے وزر خان کا بس اللہ دے دو ٹھول جس عمرہ پد مقبرہ کے وفوت شوی خلق دی ٹھول و تد اللہ پاک پا بہتر و جنتونوں کے زیویر کی او اللہ پاک تی اوپش کی وہ دے فیملے تھا چکن دینو اللہ پاک تی دے زڑا صابر ویر کی بس اس بمو یہ اجازات اور انشاءاللہ بلنوی کلپ سرو بے بیر رسو اجازات غورو اللہ حافظ و اللہ بامان.